لوبو د اونۍ غنه کې د فوتسال سیالي د نایجیریا بابزیلی خزینه لوبډلې په اړه ریپورتونه لرو چې څنګه کې خوز کې د کرکټ حال هم درکو خو لومړی پر محمد شهزاد د بندیز خبره ته ورزو. د کرکټ نړیوال شورا آی سی سی ویلي د افغانستان کرکټ لوبغاړی محمد شهزاد به د لنډ وخت لپاره له لوبو منوي. دا پریکړه ورسته له هغه کړي چې محمد شهزاد د منع شویو درملو کارولو اړوند یو ازموینه کې ناکام شو. د ازموینه د روان کال جنوري کې شوې وه. پایله یې ښیي چې د شهزاد په وینه کې د کلینبترول درمل موندل شوی چې د آی سی سی په قوانینو کې کارول منع دي. شهزاد به له شپږویشتم اپریل د لنډ مودې لپاره له کرکټه منوي. دای د اپیل یا پر خپله قضیه د بیا غور حق لري. د افغانستان کرکټ بورډ لا په دې اړه څه نه دي ویلي. بیا هم افغانستان سره تمیږو. هلته په خوست کې د کرکټ بورډ لخوا پرانستل شوې اکاډمۍ کې لسګونه ځوانان روزل کیږي. کرکټ بورډ وایي بېلابېلو ولایتونو کې غواړي د روزنې اکاډمۍ پرانیزي او له دې لارې د کورني کرکټ ودې ته لار برابر کړي. خوست کې د کرکټ ځوان مینوال که څه هم له دې فرصته خوښ کاری خو ورسره له کرکټ بورډ دا غوښتنه هم کوي چې لا نورې اسانتیاوې دې ورته برابر شي. د ریپورټ کې ګورو. د کرکټ لیوالتیا او مینه دا ځوان لوبغاړي د خوست په دې اکاډمۍ کې په روزنه بوخت دي او هیله یې هم د کرکټ په لوبه کې د هیواد استازیتوب دی. خوست کې د کرکټ مسؤلین وایي د اکاډمۍ له پرانیستلو یې موخه دا ده چې ځوان لوبغاړي په مسلکي کچه وروزل شي. دلته لوبې سره د ځوانانو بېسارې مینې له کبله اوس ځینې له کرکټ بورډه غواړي چې اسانتیاوې ورته لا پراخې کړي. تمرینات خو یې موږ تر اوسه ښه دي. سهار نه راشم تر مازدیګره پورې زه خپله تمرین کوم دلته او وکټ هم د خاورې دي. بس موږ سره کومک کوي د خاورې وکټې. ماشاءالله موږ خپله ښه کوچ لرو لکه خوست اکاډمي کې. خو بعضې مشکلات شته چې هغه د ټرف دپاره څو وکټو په کار دي. هلکان ډېر دي، شوقیان ډېر دي، خاوره په کار ده. باید کرکټ بورډ نه خواهش کوو چې لږ خاوره او د ځای ماحول د ځای چې دی هلکان دپاره ډېر تنګ دی. خوست دا مهال د کرکټ یوه رسمي اکاډمي او دوه لوبغالي لري. خوست کې د کرکټ بورډ استازي وایي دوی سره اتیا د کلک بال او دیرش نو د ټینس بال کلبونه ثبت دي. موږ ته په اکاډمۍ کې چې د کرکټ بورډ څخه موږ خپله دې پلان کې نیول دي غوښتنه هم ترې کړې ده. زموږ د خاورې وکټ چې دي هغه خاوره اکسپایر شوې ده. انشاءالله هغه به هم راشي او په لیول باندې هم کار شروع کیږي. اوس الحمدلله اکاډمي ډېره فعاله ده. تقریبا موږ په سهار کې او یاتیا شاګردان لرو. همداسې په مازدیګر کې موږ او یاتیا شاګردان لرو. کرکټ هم ورځ په ورځ پر مخ ځي لکه څنګه چې زموږ ملي لوبډله پر مخ ځي دغسې زموږ کورنۍ کرکټ هم پر مخ روان دی. د افغانستان کرکټ بورډ وایي بېلابېلو ولایتونو کې یې د روزنې اکاډمۍ پرانیستي او غواړي چې کورنۍ کرکټ ته وده ورکړي. د خوست له کرکټه ورزو فوټبال ته د اروپا فوټبال لیګ سیالیو کې د انګلستان مانچستر یونایټډ او اندرلخت چې د جرمني بلکې د هالند لوبډله ترمنځ د منځلوبو لړۍ لومړۍ سیالي یو برابره شوه. د یونایټډ لپاره هنریک مکارتیان ګول وکړ او د لوبې تر اتاتیومې دقیقې 1-0 مخکې وخو وروستیو دقو کې اندرلخت ګول وکړ او لوبه یې برابره پای ته ورسوله. دو لوبو دا لړۍ دویمه سیالي به دو اونۍ وروسته کیږي. د مونټرز غاستې یا فارمولا 1 سیالیو کې د ریډ بول ځوان لوبغاړي ماکس ورستاپن ویلي د دې وړتیا لري چې لویس هاملتن ته ماته ورکړي. د فارمولا 1 سیالیو روان لوبیز کال کې به دا اونۍ د بحرین ګران پری لوبې وشي. تر دې وړاندې لومړۍ دو لوبو کې یوه لویس هاملتن او بله سباستین وټیل ګټلې وه. د اتلتیکس یا د بدني ځواک نړیوال فدراسیون مشر لارډ کو ویلي د ناقانونه درملو ضد قوانینو کې د اصلاحاتو پر سر د روسیې له هڅو خوښ نه دی. روسیې یا روسي لوبغاړي اتلتیکس یا د بدني ځواک سیالیو کې له برخه اخیستو منع شوي. څه موده وړاندې یوه خپاره شوي رپورټ کې ویل شوي وو چې نږدې زر روسي لوبغاړو ته د حکومت له لوري په سیستماتیک ډول د ناقانونه درملو کارولو زمینه یا لار برابره شوې وه. روسیا حکومت ژمنه کړې وه چې ځینو قوانینو او لارو چارو کې به اصلاحات راولي. کابل کې د نجونو د فوټسال لوبو سیالۍ دا اونۍ پیل شوې چې په دې سیالیو کې به د کابل ښار اته بېلابېلې لوبډلې برخه ولري. د لوبو جوړونکې ډله وایي د ښځو فوټسال لوبو له لارې غواړي د
دوی یا د خزو پر وړاندې د تاوتریخوالي په تړاو عامه پوهاوی زیات کړي. فرید الله نظری هم د دغه لوبو لیدو ته ورغلی و. د نجونو د فوټسال د لوبو پایل مهارت، هوډ او مینا. د کابل ښار له نجونو جوړې اته لوبډلې بخت ازموي. لوبه په یو سرپټي لوبغالي کې تر بندو دروازو شاته کیږي. د نجونو لوبې لا هم دلته اسانه نه دي. بعضې خانواده هست کې نه مانه دختر، ځینې کورنۍ خپلې لوڼې نه پرېږدي چې ورزش وکړي. له دوی هیله کوم چې خپلې لورانې وهڅوي، که هغه د زده کړې په لاره کې وي او یا هم ورزش. دا وار د استقلال لوبډلې ته د ټولو پام دی، خو تر لوبو هم د دې سیالیو پیغام لوبغاړو او ورته ناستو مینهوالو ته مهم دی. دوی غواړي د ښځو په وړاندې تاوتریخوالي ته د خلکو پام واړوي. دا لوبې ښایي تر ډیره د ښځو په وړاندې تاوتریخوالی کم نه کړي، خو یو عامه پوهاوی دی. فرید الله نظری، بی بی سی، کابل. او افریقا کې تر ډیره ژمنۍ سپورتي سیالۍ نه کیږي. له دې وړاندې هیڅ یوه نایجیریایي او یا هم د کوم بل افریقایي هیواد لوبډلې د ببزیلې سیالیو کې برخه نه ده اخیستې، خو اوس د نایجیریا د ببزیلې ښځینه لوبډله نږدې ده او اولمپیک سیالیو ته لار مومي. دا یې هم کیسه ده. دا هغه درې شیان دي چې کولای شي له تاسو یو بریالی بابسلی یا پر ځان پسې موټر کش کوونکی جوړ کړي. لومړی، بی ویریتوب. تاسو باید وکولای شي چې په داسې سخت حالت کې ژوند وکړئ. دویم، هوډ. تاسو باید وکولای شي چې د لږ تر لږه 2 ساعتونو لپاره پر موټر چلوونکي داسې تمرکز وکړئ چې نه هیڅ سترګې ورپوئ او نه بله خوا وګورئ. دریم، نظم. ځکه ستاسو ډله او هیواد د یو موټر چلوونکي په توګه ستاسو پر وړتیا ډډه وهي چې تاسو بریالی شئ. زما هدف دا دی چې دغه ډله د هیواد لخوا په اولمپیک لوبو کې وړاندې کړي. It's real, real. ډیر یخ دی، ډیر زیات یخ دی. موږ له هغه لوی وچیو چې هیڅ کله به پر یخ خوېدلو ته زړه ښه نه کړي. هغه هم بیا اتیا یا 90 مایل په ساعت کې. زه فکر کوم چې دغه نظر چې غواړو خلک دې کار ته راوبلو ډیر قوت بخونکی دی. زه اوس د پوره وخت زده کوونکی یم او اوس هڅه کوم په د چالو کوم پلانا یو بشپړ فدراسیون پیل کړم. نه یوازې د هیواد لپاره، بلکې د ټولې لوی وچې لپاره، ځکه په یو بل افریقایي هیواد کې د بابسلی فدراسیون نشته. موږ ټول خپل ټولنیز ژوند قرباني کړی. موږ هیڅ ټولنیز ژوند نه لرو. موږ یې نوره پروا هم نه لرو. موږ وایو چې موږ یو بل لرو او همدا مو هر څه دی. دا د ډیر لګښت ورزش دی. موږ خپل هدف ته د رسیدو لپاره لږ تر لږه 150,000 ډالرو ته اړتیا لرو. موږ د دې کار لپاره خپل کیبل پرې کوو، نوې جامې نه اغوندو، ځکه موږ یو داسې ځای ته ځو چې لږ ارزانه دی. زه هوډ لرم چې بریالی شم. که په دې لاره کې مې هر څه مخې ته راشي، اړه یم چې پر دې موټر پاتې شم. کله چې مې پرېکړه وکړه چې ځم، بیا نو روانېږم. د لوبغانو مدونه هم دومره واه.